بادي ملنگ لا بد أن يا رب.
دا به مخولي دا مخامخه بیا به ډیر سجاد او ډیر نږدې به راولي کین تاسو ول د خپل ورکی کنه بل ا دد دد غي ول ورکی دی به ډیر ګولې راځي غدی ول دا خپل ورک کې دی شه ډیر دی دبل روزی
How are you? Oh,
Thank you.
Thank you.
Yeah.
سار بڑی پلے لینے ختم دیکھو ٹول دی یو چلولا استاد دغه سره موبایل سره دغه سره دته چې د کم دینه روزانه سیګنل راګوي کنه هغه بسیټ پایز چې د کم دینه نه وکاس پیرا شي هغه سره ګاډو کار نه کوي استاد جی استاد ما ته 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 په بلستان کې نه سي دغه نه کله یو غزل به وړي کله بل غزل راوړي ها
کنیکٹ کا نو کنیکٹ دے سارا دل دل خلق ٹیم دے رو کو انور خوبزا قصت پتی کٹ کو ہاں ہاں ان دل یوبن بندو مکنا ہاں يا كاميرا راو بس كلام بيشتغل ديو نسار محمد دا بچتا سی بے ستا کٹ جڑا کے دلی منا هل كنت تشتري من هناك؟ زمو سفر لا چور دیشیا ما یا بد تنو کی یا بد کسو زمو سفر لا چور دیشیا ما زمو سفر لا چور دیشیا ما يا بد تنو کی
عبدالله ډول پروګرام دیو کا ته خو یو کمنټ دیو نه کا پکی کرے Thank you.
هذا غور هذا كين نيم نيم بقين هذا كين هذا غلط نيم نيم بقين أرونا روشة بكاري يا رتو هواز درزي آو جي تسوراً ازدي دورو خرج تسوراً ازدي
لقد اردت ان اكون مسلما كنت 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 اكون مسلما كنت